زما خپل نوم محمد صاد د ملوک کورونی ما شبقه ده او زمنګ چې کوم نه دلته کیس جمع او طارق صاحب عدالت کې ماشوم حواله گئی کیس او هغه کینه نه ډرو شو نو هغه ماشوم دې تاواله نه شو اړه ته داو کې په هفته کې به چې کوم لري ورکوي کنه نو هغه چې کوم لري موږ په لار باندې روان او عدالت نه څنګه روان تنګي مور ته ورسول د موږ راکوس کړ د حاجی اکبر ولی اسلام ګل د هریچند چې کوم دې هغه موږ راکوس کو په دې باندې رساړه زوک او د دې نمخ کې چې کوم نه موږ ډي پی او صاحب ته درخواست کړو د زنانه خپل په چې کوم ډي پی او صاحب ته درخواست کړې هغه موږ سره موجود دی بیا چې کوم دې نمخ کې پیشي واغې کې موږ طارق صاحب ته هغه درخواست کولې او موږ روزنامچی رپورت کړو په پیر خلاته نه کې چې دې کس چې کوم موږ سبحان خپل سکول سره راکوس کړو هغه نمخ کې موږ له دم کې را کړې او ډي پی او صاحب ته چې موږ کوم درخواست کړو هغه چې په کوم تاریخ شوی هغه تاسو ته زبېم په 10/7 باندې چې کوم لري په 10/7/2023 په دې باندې چې کوم ډي پی او صاحب ته موږ یو درخواست کړو د دې زنانه خپله کړو دا درخواست چې دې کس نه ماته خطره ده چې کوم د عمل دمکې نه راکې په موبایل باندې چې کوم لري د مرګ دمکې نه راکې دلته را پسې راځي ګاډي راولي دا غي او ویډیوګانې هر څه موږ یې سچو صاحب ته سند کړو چې کوم چې متعلقه یې سچو صاحب خو هغه چې کوم لري سکاروي د خلاف نه کړو زنانه چې کوم دا د دماغ کې خزا وا چې کوم دینه مخ کې یو خزا وا رخصانه نوم دي هغه چې کوم نو بیا چې کوم غریلو نه چاخه په وجه چې کوم دا لاړ مور کله به چې کوم د چې کوم مسلې جوړ کړي جیل ته پکې لاړ هغه سره به زما دوله طلاق ورکه زما سره نکاح شو خو خوشاله یم نه دا غیر بیان هر څه په عدالت کې موجود دي نو بیا چې کوم دینه پس چې کوم موږ دلته یو بل دغم کړي درخواست دا استاد سکول والے زنانه دا زما کور والے د چې موږ سره کوم وخت کې کیس جمع دي ماشوم یې دینه مخ کې چې کوم په 12/10/2023 کې موږ یو روزنامچی رپورت کړو چې د موږ په سبان سکول شبقدر سره ودرولو یو نامعلوم کس ما غست هغه وخت ور سره تمانچو سره لاس کې موږ له دمکی را کړو بیا عدالت تراله چې کوم دې به زموږ ځنې مپوښ شو دي کنه نو دا دم کې ممکن موږ لرا کړی وي هغه نه هغه موږ دغه رپورت چې کومه تاریخ سره تم په عدالت کې خوده لري دا موږ سره موجود دی ډي پی او صاحب درخواست هم سره موجود دی او چې کوم روزنامچی رپورت موږ په 12/10 باندې کړی دی نو هغه موږ سره موجود دی حکومت نه موږ دا غوښتنه کوو چې پورن زموږ موزیم دی گرفتار کړی شي او موږ ته د انصاف ملي وشي او هسپتال کې بچ څه کار او هغه خو په ټیم سره وکړو موږ ته خبر هم نو هغه خپل کار سرته ورسو خو ډېر چې کوم نه کوم ته دغه پولیس نه ډیر متاثر نه یم چې کوم د عدالت پولیس والے وکنه نو وی اته کس ما کس هم خبرې مو کولې چې کله به یو ځای ته لیږل مو کله به ځای غیر د وجه مونږ ته ډیر تکلیف هم ملو وګوره بچی زه غواړم